Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Inshallah che pasatara tarikh da khali parwaz sok wata hafta wi sok wata khali wi pa angreza ke Saturday padi mande che Allah ta manzuri Imran Khan Charsadda tara rawan de salur baje Aman colony che kam Utmanzo keda pa Utmanzo bypass che dalta da parking am taklif nishta khadir lwe mashallah zam de no Aman colony manga daga da jalsa da para khwaka kla us da banigali team ragaliyo dpo sahab ragaliyo awil tolo da zam ka to da wall zam de no pade zaman de zamun salara la da tol Charsadda che sumra team de zar zar lag time ke available aguiral no pade zaman pa aman colony man de salara la او انشاءاللہ زمونگا دا پورا امید دے چے دا با یو یادگارا او تاریخی جلسائی دا زمونگ پخپل اللہ ماندے یقین دے او مونگ چے سوینو دے عمران خان سرا دا ٹول و پختانو چے سمرنن مینہ دا انشاءاللہ دا با یو تاریخی جلسائی سر کتا غمرات توی دا پی ڈی ایم یو زیشوی دے عمران خان تا دا غی حوالے سر رات توی او دغه مراته وای چې عمران خان چارسدی ته راشي نو سیلاب دتګل اكو باندې بچکر وای کنه دغه حوالے سره ګورې جی سیلاب زدګانو چې کومه علاقه ده پاغه باغه مونږ بریفینګ ورکو او د اغېنه علاوه زمونږ سانیا نشتر چې دا سېنېټر سانیا نشتر اغه ته دغه ټاسک والا شوی دی نو پاغه باندې هغه لګیا ده پورا کار کئی چی سنگا احساس پروگرامو دا آغی پشان او سسٹم والا دا سی جوڑ کلی دے سانیا نشتر چی آغی کی دا نشتا چی آبا فضل خان رازی چیک پاخ لیو مثال چی دا چا تا نقصان رسی دلی آغل بے ور کئی یا با یو بلکس رازی و آغا بے اخلی ور کئی دوی تا بدا پیمنٹ سی دی نو دا با دوی تا ڈائریکٹ دا بینک نا کی گی نو آغا عرص چه آغا سر تا ورسی آغا لسٹ پا مونگ دا راکی انشانلا او آغا لسٹ مطابق پا چه بیا سمرا افیکٹیز دی آغوی تا با نزما ضرورتی نبا دا بل ضرورتی نبا دا بل ضرورتی آغوی با بینک تا زی او انشانلا آغوی تا با دا بینک نخپل پیمنٹ سی دی نو دا باوتا کی گی سر دا پی ڈی ایم یوزی شوید عمران خان تا دا حوالی سر دل تا جل سر انتحابات تا دا حوالی سر زه دا وایم جی د پی ڈی ایم یو ځای کیدل عمده دې نښه ده چې عمران خان نن د پاکستان ټولو کې مقبول ترین لیډر دی چې یو کس ته دیارلس پالټه یو کس ته را یو ځای کیږي نو زما په خیال د دې نه لوی ثبوت د دې خبرې نشته چې عمران خان نن د ټولو نه د پاکستان ټولو نه مضبوط لیډر دی او د پنجاب کې چې کوم زمینی انتخابات شو دا غیر رزلټ هم تاسو کتو په کراچۍ کې چې کوم زمینی انتخابات شو دا غیر رزلټ هم تاسو کتو دلته فلال خلا پوسپون دی خو په 16 تاریخ یا سره کله چې دی نو بیا به په دې باندې فیصله کیږي نو د دې به من شان لو مقشان رزلټ راځي چې کوم د سوات د کراچۍ او د پنجاب راغلو نو ان شاء الله چې دغه مونږ سره اړو خیال خاطر کې مراولو چې مونږ نه به پی ڈی ایم وګټي نو ان شاء الله زمونږه پورا امید دې د الله نه چې قوم د عمران خان سره دی او ګټه د عمران خان ده ان شاء الله دا څه خبره ده جی چې د عمران خان د الله پر رحم سره دومره لوی فالوینګ دی داغه دومره ووټر دی چې دا نوې کم رجسٹرډ ووټ دی د 2018 نه پس دا خو زه تاسو ته ګارانټیډ وایم چې دا خو غونډ په غونډ د عمران خان دی زمونږ د پاره مشکلات د الله پر رحم سره نشته زمونږ د ضلع خمزیدار ټیم دی
دغه شان زمونږ د تحصیلونو به موسه ان شاء الله ټیمونه جوړ شي او زمونږ کوارډینیټرز آلریډي جوړ دي نو چې کوم زمونږ دا ټیم دی زمونږ صرف او صرف ټوله توجه به دې ته وي چې مونږ د خپل ووټر چې دی چې دا دې مونږ په ښه طریقه مینج کړی شو نو زمونږ عمدغه پروګرام دی چې کم د عمران خان ووټر دی چې دا دې مونږ راغون کړی شو او مونږ الله په دغه کې کامیاب کړي نو ان شاء الله کامیابی چې ده نو دا زمونږ ده چارسدی عوامو نه ته زجی دا میسج ورکول غواړم ستاسو د میډیا د رونو په ذریعه چې دا موقع کله ناکله ملاویږي داسې لیډر قومونو ته کله ناکله ملاویږي لکه لنډ مثال یې واخلی لس غټ ډیمونه دا د په دې دور کې روان کړي نو دا د هغه سوچ د راتلونکي الیکشن د پاره نه د راتلونکي نسلونو د پاره نو زه د چارسدې خلکو ته نه غونډو پښتنو ته وایم چې تاسو د دې سړي مرسته وکړئ د ده ملګرتیا وکړئ کو ځان خوشحاله غواړئ کو دا ملک خوشحاله غواړئ کو دا وطن خوشحاله غواړئ کو دا حلقه خوشحاله غواړئ کو دا ضلع خوشحاله غواړئ او ورسره وسره زه دا هم ویل غواړم چې دا جلسه یو تاریخی جلسه ده دا په اوتمانزو کې ده عمران خان زه اوتمانزو ته ولې راولم چې په دې مقصد تاسو پوه شئ چې په دې مقصد دا ټول خلک پوه شي دلته په تاریخ کې یو لیډر مخکې راغلی و چې نوم یې و ګاندي او په دې اوتمانزو کې د هغه شپې وې په کوم وخت کې راغلی و چې په کوم وخت کې ریفرنډم و چې د پاکستان په حق کې چا ووټ ورکاو او چا د پاکستان په مخالفت کې هغه باچا خان دی الله وبخي هغه راوسته او هغه وخت کې هغوی د پاکستان د جوړېدو مخالفت کو خو همدې پښتنو همدې صوبې همدې خلکو د پاکستان په حق کې ووټ ورکو او پاکستان د هغې په نتیجه کې جوړ شو نو تاریخي لحاظ باندې زه دا وایم چې یو لیډر دلته ګاندي راغلی او بل لیډر دلته اوتمانزو ته عمران خان هم د دې د پاره را روان دی چې زه دا خپل یوت دا خپل آی اس اف دا خپل خلک په دې پوه کړی شم چې ګاندي راغلی و چې د قائد اعظم او د علامه اقبال پاکستان دی جوړ نشي او عمران خان را روان دی د دې د پاره چې د قائد اعظم او د علامه اقبال هغوی چې څنګه پاکستان غوښتو د هغوی چې کوم خیالو پاکستان ته چې هغه پاکستان جوړ شي نو زما تاسو ټولو ته خواست دی چې په دې کې بھرپور شرکت وکړئ.